ننګ صدقه اوس پورې چې په دې گزارشون باندې بحث کو خبرې وکړلې دا د دې نه شروع شو چې بایدن ویلې موږ بیا کتنه کوو د بیا کتنې لپاره کانګرس هم یو کمیټه مضاف کړې وه د افغان سټډي ګروپ په نوم باندې او هغې کمیټې هم یو سپارښتنې ورکړې دي دغه سپارښتنې درې عمده سپارښتنې پکې دي اول سپارښتنه خو دا ده چې دا د سولې پروسه باید ادامه پیدا کړي خبرې باید ادامه پیدا کړي او یو نتیجې ته باید ورسیږي افغانستان کې سوله باید ریشي او دا جنگ باید د منځه لاړ شي بله خبره دا ده چې د عسکرو ویستلو کې باید عجله ونشي می میاشت کې چې کوم تصمیم و چې باید ټول عسکر ووځي که ټول عسکر ووځي نو کېدای شي افغانستان کورنۍ جګړې خواته لاړ شي نو دې کې باید عجله ونشي دریمه خبره چې هغه زیاته مهمه ده هغه دا ده چې افغانستان سره مرسته د سولې د خبرو د پرمختګ پورې وتړل شي افغانستان سره مرسته د شرایطو پورې او د امریکایي عسکرو وتلم د سولې د خبرو د کامیابۍ او د شرایطو پورې وتړل شي څنګه ارزوئ دا راپور راپور اگر چې ما له پرون راهیسې یو برخه پیدا کړه ومې لوستله د کمیټې ترکیب ډیر ښکلی ترکیب دی یعنې ډیر خبیر خلک دي داس کسان دي چې عملا بلې منفي دي چې یو افغان ده پکې زموږ ورور احسان ضیا د پوهنتون استاد یعنې دی کې دغه یارخې چې معلوماتونه اما طرحه په خپله جامع طرحه ده واقعا ښې خبرې پکې سوي دي یو برخه کې دیدی چې د نظام د تسلسل او دوام په افغانستان کې چې باید خلا ایجاد نشي په دې برخه کې ډیر جالب بحث یې کړی ده مثلا اسټونو تعریف یې کړی ده چې څومره دا شی په اصطلاح بنیادونه یا سرمایه وجود لري د افغانستان چې موږ دا بله سرمایه چې را روانه ده چې یا اسټونه چې راځي هغه تر دې نه بهتره دي که دا هم له منځه وړي او بیا دی نسی قیمت موږ ته تمامیږي یا دنیا ته تمامیږي چې دا حالت بیرته عادي کی په دې برخه کې دوی ویلي دي چې مثلا افغانستان کې دغه پیشرفت چې ده یا دغه موجوده اسټ چې دي که هر شی دي که حکومت ده که نظام ده که میډیا ده که ازادۍ دي که قوانین دي که تطبیق ده مؤسسات دي که د پیسو سرکولیشن ده دوران ده ډیرو پدیدو ته اشاره سره دا غنیمت بللی دي مثلا د دولت مشروعیت په دې حالت کې بیا هم غنیمت بللی دي د ډیرو ناخوالو باوجود چې فساد کمکاریانی په اصطلاح سیاسي انګیزې کمیدل چې د دولت په ارتباط وجود لري یعنی ناراضیتوب د سیاسیونو دانه دغه مسلې باوجود دغه حالت په حفظ سره باید موږ د سولې دغه پروسه چې ده دا باید تحقق پیدا کړي د فوجیانو د وتلو په ارتباط باندې مستنده بحث سوی ده یعنی یو کرونولوژیک بحث سوی ده او قدم په قدم لاړ شو قدم په قدم لاړ شو د فوجیانو د وتلو په اړه دوی ویلي دي چې که مای میاشت کې فوجیان وځي نو چون دغه د بین الافغاني توافق ته نه یې رسېدلي ستونزې نور هم ډېر عوامل داسې شته دی چې کیدای شي موږ کورنۍ جګړې خواته لاړ شو اوس اساسي سوال دا پیدا کیږي چې آیا دا د سولې بهیر ډیزاین شوی دی سیو ځکه د پخواني طرحې په اساس باندې خو د مای میاشت کې باید ټول عسکر وتی وی بین الافغاني توافق لاسته راغلی وی که نه وی بلې نو آیا دا ډیزاین شوی دی سیو چې موږ کورنۍ جګړې خواته لاړ شو دغه مسله چې که خلا راسي دې کې شک نشته چې افغانستان به کورنۍ جګړې ته لاړ شي د پیشبینۍ خلاف لکه موږ چې فکر کوو چې د داخلي جګړې هغه د شعلې عناصر کوم یو دي آیا حکومت او طالبان دي آیا جبهه د شمال دي آیا احزاب دي یا کومه ډله ده زما په نظر باندې قابل پیشبینۍ عناصر پکې چې نه دي یاد سوي د کورنۍ جګړې لپاره انشعابونه دي کېدای سي مثلا د دولت یو ډله هم په انشعاب څه سي چې موافق بنې دي طالبانو د راتګ یا د دوی د سلطې هغه ډله په اوتومات توګه دوی جګړې جبهې جوړوي یا داعش ده یا مثلا یا طالبانو کوم کې ده یا طالبانو ډېرې ډلې دي چې هغه د دې دوهې له کاروبار سره موافق نه دي بالکل د دوهې کاروبار طالبانو کې داسې ښکاري چې 10% ده نوي فیصد د جنگ او د دوی چې نوم په جهاد یې خایده د دې طرفدار دي یو مسله ډېره مهمه ده زما په نظر زما تحلیل دا ده چې امریکایان وزینه دوی یوري یو پروسې ته نارمالایزیشن وایي دوی د طالبانو دغه انګیزه
چې خارجي حضور په خلاف باندې مونږ جنگیږو دغه انګیزه تر ډیره حد پورې دا ماته سوه دوی ووتلو جګړې دوام پیدا کړو یو کال یو نیم کال شاید نور هم دوام پیدا کړي دوی اساسي سوال دغه دی بخښنه غواړم هغه څه چې مونږ دپاره ډېر زیات مهم دي دوی په یو ترتیب باندې تاسو ورته ویل چې نارمالایزیشن دی او په دغه ته ذهنیت آماده کول دي چې امریکایانو د پاتې کېدو لپاره لاره خلاصه شي یعنې دا دوم حضور کراتو بله دا به تر ډېره حده د سولساتي حضور وي یعنې مبارک نوم به ورکول کېږي جګړه ییز حضور به نه وي درست هر څه چې وي امریکایانو حضور به وي امریکایان غواړي چې په یو شکل باندې افغانستان کې خپل حضور ته ادامه ورکړي دا د بایدن د انتخاباتو نه مخکې دا خبره کړې وه جنرالانو هم دا خبره کوله اوس دا خبره لږ اوس قصه داسې ده که امریکایان د مئی تر میاشتو پورې ټول وځي د دوی د تحلیل په اساس خدا نخواسته افغانستان ځي کورنۍ جګړې خواته یو ډېر کوټه مثال مونږ د علیپور په علیپور غوندې قسم هغه د دغه رقم بغاوت کوي او کیدای شي چې ډېر منفي تاثیرات ولري که امریکایي عسکر پاتې کېږي په افغانستان کې نو طالبان بس وضعیت سره مخ کیږي دوه احتمال ولیدل کیږي یا دا چې طالبان انشاب سره مخ شي یوه ډله دغه حضور ومني او بله ډله جنگ ته ادامه ورکړي نو بیا هم جنگ دی او که طالبان دا حالت نه مني بیا هم جنگ دی نو ستاسو څه نظر دی داسې نه ښکاري چې مونږ محکوم په دې چې ځو جنگ خواته ما په نظر طالبانو په خپل کرامي او دریځونو کې ثابت کړه چې دوی جګړې ته دوام ورکوي طالبانو په خپلو دریځونو او کړنو کې عملا ثابت کړه چې د دوی انتخاب ستراتیژیک انتخاب جنگ ده سوله نه ده او ثابت کړه چې دوی د دوی ورته په اسلامي ماده لري وایي د امریکا انتخاب څه ده اوس ګوري دا وضعیت د دوه د تړون په نه ده د امریکا انتخاب حضور ده په دې سیمه کې او حضور د جګړې په ادامه په معنا نه یعنی ما درته ویل چې بخنه غواړم زما اوس تاسو څه مخونه ده بله دلته خو امریکا افغانستان سره امنیتي تړون هم لري او هغې تړون په اساس باندې خو دغه حضور د حکومت منلی دی دا خو بل بحث دی لیکن د طالبانو بحث دی طالبان دغه حضور نه مني اوس که دا حضور ومني طالبانو د انشاب امکان زیاتېږي چې تاسو مخکې ورته اشاره وکړله او که وی نه مني نو خو باید ټول جنگ ته لاړ شي نو خو نتیجه خو یوه ده که نه که دوهې په توافق تطبیقېږي ټول امریکایي عسکر وځي مونږ کورنۍ جګړې خواته ځو که نه کېږي او امریکایي عسکر پاتې کېږي مونږ بیا هم جګړې خواته ځو څه فکر کوي دا نو څه رقم وضعیت یعنی فرق به یې دا وي چې جګړه خو دوام کوي هغه د خروج په صورت کې که دا کورنۍ جګړې ته ځي دا به ډېره همګیره په سراسري جګړه وي او ډېره بده جګړه به وي نامقدسه جګړه به وي او دې قیمت به ډېر قیمت ته تمامېږي اما که اوس دغسې حالت کې جګړه دوام کوي دا د طالبانو د نظام تر منځ د جګړې دوام ده دا جګړې ته یعنی توجیه پیدا کېدای شي زه نه وایم چې دا جګړه ښه شرایط یعنی دا ښه انتخاب ده دا هم بدترین انتخاب ده دا چې د نظام او د طالبانو تر منځ جګړه دوام پیدا کوي بدترین انتخاب ده بدترین حالت ده جګړه بدترینه شی ده ځکه بالکل جګړه نو زما عرض دا ده دلته څو فرق دي خارجي حضور بل دې نه بعد د سولساتي حضور په توګه یو ضروري واجبي حضور په توګه دوی به وي او تر پخوانه اوس د سپتمبر د حادثې نه ډېر حالت تغییر وکړو د امریکا جنگ چې مظلومانه دوی واقع شوي وو اوس هغه حالت زوړ شو هغه شعار نه چلیږي هغه تقدس د حضور لپاره نه چلیږي دوی به د حضور لپاره یو نوی تقدس ایجادوي چې سوله ساتي او دا د دې څو میاشتو مانورونو کې طالب پریښودل سو نړیوالو په ډېر اعتراض ونه کړو د هغه قرارداد چې په دوحې کې د امریکا او طالبانو د پیغې کې ذکر کړی وو چې که چېرته دا څه به شرایطو ته کتل کېږي چې آیا څومره عمل پې سوی ده د هغه په تناسب باندې به موږ حضور او خروج تنظیموو اوس ویلیدل چې تاسې د تشدد زیات کړو تاسې وژنې زیاتې کړلې تعهد باندې مو عمل ونه کړو نو د موږ د شرایطو مطابق دوام ورکوو څه فکر کوئ طالبان اوربن وکړي جګړې ته جګړه ودرئ حداقل اوربند وشي
د په داوا کې چې موږ د القاعده او د خلکو سره روابط په لقه تکړی دی اوس نشته دی نو آیا امریکایان به بیا د خروج ته ادامه ورکړي د حضور نه به تیر شي لیکن یو بله مسله چې پاتې ده هغه بین الافغاني تفاهم دی ځکه هغې پورې مشروطه کړې ده دا بین الافغاني تفاهم به څنګه راځي نو په خپله دغسې شرایط پورې مشروطه شوې نه ده چې هغه قابل د لاسرسی نه دي ښه ځواک صاحب که بیا اجازه راکړي چې لوی بحث پکې نسم کولی ځکه ګنجایش د دې میز نه ده ټولې هغه سولې چې د مخالفینو یا د متمردینو یا د بغاتو په تعبیر باندې هغه چې برلاسه راغلی دي جګړې په نوي سبک باندې دوام کړی دی ټولې هغه سولې کامیابه سوي دي چې هغه باغي طرف پکې د دولت شرایط منلی دي نه وایم چې دا شرایط د دوی په تبه ولو که نه وو آیا د دوی ارمانونه پکې برآورده سوي که نه دي تی په میانمار کې تی په رواندا کې تی په تیمور کې تی په آچا کې دغسې په آیرلند کې په نورو دنیا کې یعنی ډېر زیات موږ په یمن کې کاشکې ننګ صاحب دیکې هېڅ شک نشته تاسو یعنی هغه شرایط خبره ده چې پکې دولت برلاسی وو او د دولت شرایط په سولې منتج سوي دي هغه بهتره نه دی دیکې سوال نه پیدا کېږي چې دا بالکل دا ښه خبره ده خو نو دولت د کومه ده چې برلاسی دی زه دولت خو شته یعنی دولت خو د دې فشار نه د منځه خو نه دی تللی بلې دولت خو دا چې موږ ته دلته ناست یو خو یعنی ما هغه د اول خبرو د فارن پالیسۍ او د اکنامیک انټلیجنس خبره او دا نور د دې ټولو په رڼا کې چې استبداد دا دې ختم سي دا چې طالب وایي چې اشرف غني د سولې معنی د دی د ایسته سي یا داسې حالت دې راسي چې هغه طالبان چې اوس وایي چې د تړون کې چې څه وایي ده چې اسلامي حکومت بادي حکومت هغه دې راسي ها یو بله مسله چې مطرح کېږي یعنی موږ ولې دوه افراطن یا د دغه حکومت د خپل ټولو بدوالي سره دلته موجود وي او یا د موږ حتمن دا فکر کوو چې طالب برلاسي دې ومنل شي بلې وو د دې منځ کې کنه څه نشته نه د دې منځ کې څه نشته یعنی که موږ یو هغه څه چې دعوه کېږي په ښکاره چې یو جامع توافق ته ورسېږو چې ټول شمول وي چې په دې کې طالب سیاسی احزاب ګوندونه تنظیمونه او د یو برخې په توګه د حکومت شامل وي او دغه توافق ته ورسېږو نو بیا خو کېدای شي چې هغه متفاوت وي دلته د سرپرست حالت غیابت بد شی ده زه په هغه تاکید کوم په دې باندې زم تاکید کوم چې دا ښه حالت دا تاسو چې کوم تحلیل کړی ده دا بهترینه حالت ده دغه ایډیال که ډېر ارماني ایډیال نه وي قابل تطبیق وي خو دا ښه ده اما په دې سي اوس په دغه دوه عنادونو شته که نه ستاسو خو یعنی دغه کاتنیت شته که نه ډېر څوک لویې پانګې چې دي ولسونه دي د دې نیت شته ورته نړیوال دې ته نیت شته سیمه ییزه لوبغاړو نیت ورته کم ده نه سیمه ییز لوبغاړو خو د نړیوال لوبغاړو اوس که موږ پاکستان یادو نو پاکستان او امریکا خو یو شی دی او امریکا د ایران بیل موقف لري لیکن پاکستان چې څه کوي خو امریکا سره په همغږۍ باندې کوي پاکستان دا خبره خو یعنی دا خو د تاریخ یوه برخه ده امریکا د پاکستان په ارتباط چې افغانستان سره کومه جفا وکړله هغه به افغانان هېڅکله د یادونه وځي یو مثال زه ورکوم کله چې د ډیورنډ کرښې شاوخوا کې سیمې امریکایي عسکر وتل دوی دغه سیمې پاکستان ته وسپارلې او دا یې ډېره یو ستره جفا وکړله افغانان به دا جفا د امریکا هېڅکله د یادونه باسي پرده دیب دا بس په خپل ځای لیکن خبره دا ده چې دلته خو اوس نیت د امریکا مهم دی که د امریکا نیت دا وي چې افغانستان ته سوله راشي ولې دا یې تقسیم کړله اول د طالبانو د امریکا ترمنځ توافق او بیا وروسته بین الافغاني توافق افغانان یې په خپل سر پرېخوستل چې ځئ تاسو توافق وکړئ چې نه کېده نو دا په خپله د بد نیت په اساس نه وه زما په نظر امریکایان خو ډېر ماهره او برلاسه نظامونه دي او هغوی دوی پرېښول چې بین الافغاني بې مداخلې حالت تاسې جوړوی سئ ثابت کړه چې دا چې نه کېږي دا ټول مانورونه دي دې ته ما مخکې په اول کې بیرته هغه مقدمې ته ځم چې د افغانستان حالات تابع حالات دي هغه که د طالب په طرف دي هغه که د افغانستان د نظام په طرف دي تابع دا معنی چې د مجبوریتونو تابع دي هغه اجبار جایز ده که ناجایز ده په حق ده که نه حق ده په هغه باندې بحث نه کوم منتها هر څوک چې غلامي قبلوي
دیو اجبار په نتیجه یعنی خو غلامی چې قبلیږي دا د خوخي په نتیجه کې نیوی یا اجبار موجودی خو خیر د غلامی کلمه زه تر دې نه ضعیفه تعبیر کې دغه سیستم استعمالوم چې د افغانستان مجبوریتونه دا ډیر زیات دي او د نظامونو تابع بودن نامشروع شی نه ده باطل شی نه ده چې خلک یې رد کړي او وایي چې د دې په خلاف باید جهاد وکړو د دنیا د 204 یا 215 یا 216 حکومتونو صحیح دوی تر سلو نه ډیر حد لري کنه دا یو خبره چې زمونږ په د وروستیو سیاسي ادبیاتو کې کلیشوي شکل باندې استعمالیږي د سرو کرخو چې هېڅکله سرې پاتې نشلي او همیشه خرابیږي لیکن حکومتونه ټول یو بل پورې ارتباط لري ټول یو بل ته احتیاج لري غټو قدرتونو ته احتیاج لري لیکن یو څه خپل منافع هم حکومتونه ساتي بدبختانه زمونږ دا مشران چې دي دوی په دې 13 کالو کې خپل منافع همیشه قرباني کړي دي د بل منافعونه او د بل دغه پر ترتیب باندې اوس که د امریکا نیت دغسې وي چې افغانستان سولې خواته لاړ نه شي نو امریکا څه تعقیبوي څه غواړي دلته دا څه چې د سولې پروسې په نوم باندې روان دي د ده نه څه لاسته راوړل غواړي ما په نظر دوه درې شیه د مدونه موجوده اسنادو په رڼا کې که وګورو یو د امریکا د جنوب آسیا ستراتیژۍ مسله ده چې هغه مدونه کتاب ده نور د امریکا کې د کانګرس او د امریکا د فارن پالیسۍ د خارجي پالیسیو او مصلحتونو هغه مستندات چې موجود دي هغه ډیر تاکید دا کوي چې د امریکا منفعت دلته په حضور کې ده د امریکا منفعت په خروج کې نه ده یو دوه او دغه حضور د ثبات سره مل یې په نفع دی او که د بې ثباتۍ سره یعنی امریکا دلته باید وي دلته باید بی ثباتی وی جنگړه وی داعش وی طالب وی قیصری وی شجاعی وی او دغه خلک مدیریت کوي د سیمې د بیا امنیتۍ لپاره دغه سی حضور په نفع ده او کنه دلته امنیت وی ما په نظر که امنیت وی لکه دوی ډیر منفعتونه لایغه ملکونو نه ټول کړی دی امریکا چالته حضور لري بی جنگه مثلا په عربستان کې په قطر کې جرمني کې په ډیره دنیا په ډیرو ځایو کې جنوبی کوریا کې یا د دنیا په ډیرو حصو کې په جاپان کې هلته دوی ډیر منفعت حاصل کړی دی د امریکا شیر او شیرازه چې له بیرون نه راغلی ده د دې هیوادو راغلی ده او د امریکا شیر او شیرازه چې خوړلې ده هغه په هغه ځای کې له حضور سره ده چې دوی پکې نظامی او جګړه او بې ثباتۍ ده مثلا دغه حالتونه په مختلفو هیوادو کې دوی تجربه کړی دي له جنگ سره د ویتنام د جګړو سره د دوی ډیر تاوان دي نو امریکا د خپل منافع خلاف خبره کوي تاسو ګورئ علیپور چې تقوی کیږي تاسو فکر کوئ چې د امریکا د خوښ نه بغیر کیږي شجاعي خو مستقیما تمویلیږي دا د امریکا د خوښ نه بغیر کیږي دوستم چې اوس په کوم قوت باندې په شمال کې بدل شو دا د امریکا د خوښې نه بغیر کیږي دا محلي اردو چې د جوړېږي او ملیشه سازیګانې چې دي کیږي دا د امریکا د خوښې نه بغیر کیږي نو دا خو ټول هغه شی نه دي چې د افغانستان د بې ثباته کولو لپاره کیږي نو امریکا لګیا ده د خپلو منافعو پر ضد باندې افغانستان کې کار کوي زما په نظر ټولو پیوند ورکول امریکا ته په داسې مسایلو کې زه خپله ډېر څه نه وینم پکې ځکه دلیل او برهان نشته چې موږ وایو چې شجاعي او فلانی او فلانی دا تاسو چې کوم یاد کړو دا کېدای شي امریکا دونه بې وسه ده امریکا دلته دونه بې وسه ده چې دلته دغسې محلي قوتونه جوړیږي چې د امریکا منافع سره په تضاد کې دي او امریکا یې مخه نشي نیولی نه یعنی موږ ولې ووایو چې امریکا دې راسې ټول کار دي دا وکړي دا پیره دیم دوی ځکه چې د منافعو خلاف ده کنه ضعفونه کېدای شي سبب د دې سوي وي د حکومتونو ضعف د کم کفایتۍ د امنیتي ارګانونو د نه قاطع اقدام په سبب باندې کېدای سي داسې واړه واړه چچوریان په اصطلاح هغې صحنې ته راځي د دوی څه اقدام ده تر دې نه ډېر زورور وهل سوي دي اما دولت چې ده دولت د مصلحتونو دولت ده د مشارکت دولت ده دولت د مشارکت قیمت ورکوي د ملي وحدت قیمت ورکوي زما په یاد دي د کرزي صاحب په وخت کې د شایسته سالاری او د ملي وحدت ترمنځ کرزي صاحب شایسته سالاری ته دومره ترجیح نه ورکوله څومره چې ملي وحدت ته ترجیح ورکوله ویلې چې ملي وحدت پر بنسټ باندې باید مونږ د نهادونو کې افراد وګمارو حتی تر ریاستي بستونو پورې نو زما په نظر پروفیشنل اقدامات
پکار دی پډیر جوړیو کې هم په ملکی اداره کې هم په نظام اوسنه وضعیت څنګه ته ومن کوم خاطر رواني اوس د کم سپارښتنه یعنی کدی طالب جګړه نه وای احمد یا محمود غوندی خلق و سر نسوی پورته کوله طالب جګړه نه خدا ټول جنجال ونه وای اساسی خبره خدا د کوم شک نشته خبره دا چې اوس د کوم سپارښتنه چې په دې گزارش کې شوې دي نو آیا دا به موږ سولې خواته بوزي امریکا به وغواړي چې دا تطبیق کړي که نه په ده کې مهم شی چې دی ټولې خبرې بین الافغاني تفاهم او سولې ته رسېدو سره مشروط شوي دي نو امریکا حکومت به دا تطبیق کړي ډېر سند جامع سند ده یعنی کاشکې تاسې په ځانګړی یو بحث وکړئ تنها په دې سند یې وکړئ چې دا مطالعه دا سټډي چې چا وړاندې کړې ده یعنی ډېر تکړه خلک دي پکې لکه یعنی ډېر زبردست خلک دي دا مطالعه جامع ده ما اگر چې تقریبا یو څو صفحې تر اوسه پورې پیدا کړې دي چلوله مې تر اوسه پورې په لویه کې هغه تخلیص چې تاسې په څلورو پنځو ټکو کې وکړو دا جامع مسلې دي یعنی زما په نظر امریکا دغسې سندونو ته بابېزه نسي کتلی دا به خامخا د خپلې پالیسۍ برخه ګرځوي یعنی بله داسې مرجع نشته چې امریکا ورته وظیفه سپارلې یا موجوده وي چې امریکا ته د افغانستان د قضایا او پرتبات یو ډېر سند کوي سند وي یو ډېر سند ډېر خیس پرخت بله و صحیح لیکن یو بل سند هم ګرځي چې د امریکا د حکومت نظر سرګندوي او هغه د اقتدار د شریکولو اسلامي حکومت سند دی چې د ډېرو په تحلیل باندې هغه د افغانستان د بې ثباتۍ سند دی نو هغه امریکا چې هغه سند وړاندې کوي دغه د اوس دلته تاسو وګورئ مثلا یو ته د سیاسي قوتونو ملاتړ کوي پارلمان کې یو ته د خلکو ملاتړ وکړو مثلا قانوني صاحب یو ته د نور کسان ملاتړ کوي لګیا دي او هغې سند دپاره لګیا دی کار کېږي لابي کېږي نو هغه امریکا چې هغه سند وړاندې کړی د میز په سر ایښی دی د دوحې نه نیولې تر کابل پورې او دلته د سیاسونو پورې هغه امریکا به دا سپارښتنې څنګه ومني ځکه دا سند او دا سپارښتنې سره په تضاد کې دي هغه د په څه کې په بحثونو کې د دولتونو په پالیسۍ کې تنه یو انتخاب نه یو بدیل نه موجود دې ته پی پی ایس وایي یعنی مطلب پیس پروسس سټیج یو بحث ده چې د سولې د میز سره تړلې مسلې دي هلته مانورونه هم شته هلته الټرناتیوونه هم شته بدیلونه هم شته مختلفې الګوګانې نمونې ماډلونه هغه هلته وړاندې کېږي تر بحث لاندې نیول کېږي هغه تر اوسه د دولتونو د پالیسۍ برخه نه ده ګرځېدلې فقط د یو مانور په توګه چې ګوري چې دا شخوند یو فرق خو شته دی که نه د کانګرس دخوا نه د مازفه شوې یوې ډلې سپارښتلې دي بلې حتمي نه ده چې دا د امریکا د حکومت د پالیسۍ برخه شي بلې کېدای شي شي کېدای شي که په خاصې ښه نتیجه ورکړي کېدای شي نه شي که نه لیکن هغه سند چې دی دغه د پاور شیرنګ اسلامیک کو بله دا سند چې دی دا د امریکا د حکومت نظر دی بله نظر ده دا د امریکا د حکومت نظر دی خو د امریکا د حکومت پالیسي منګریږي نه ده یعنی دریځ او تطبیق نه ده پلان نه ده دی باندې ما درته ویل چې دی امریکا کې ډیسکونه دي میزونه دي خدای دې میز د مذاکراتو د سولې سره تړلې مسلې ډېری دي امریکا ډېر شخوند وګي ډېر مانورونه حالت کوي چې کوم یو الګو چلیږي کومه نمونه چلیږي کومه نظر چلیږي کوم نظر جذابه ده د دې کې د نظرونو چشخوند پیوال کیږي نواقص هم معلومیږي کمالیات هم معلومیږي ښوالی او بدوالی هلته دوی پی پیږي چې څومره نمرې ورکو په کوم حد کې کوم نظر بهتره ده نظریات هلته ډېر دي تنه دا یو نظر نه ده بل یو سټیج ده چې موږ د جګړې سټیج سره تړلې مسلې ګورو امریکا دلته وایي آیا حضور مفید ده په دې سټیج کې دا هم دوی مطالعات ورکړي دي لکه دغه اوس چې تاسو ویل چې په دې کې لیکل شوی دي چې د مې نه وروسته د امریکا حضور دلته کوي بهتره ده که نوي تاوان کوي دا باندې دیدګاوي نظریات شریکیږي امریکا حضور په دغسې حالت کې په کوم نوه حضور دی وکړي دا هم تر بحث لاندې ده دوی ترجیح ورکړې ده چې د سوله ساتي حضور په نوم باندې دوام ورکړي د جګړه ایز ماموریت په نوم باندې وار اګینست ټرور یا دې ته ورته مسلې چې د تروریزم سره جګړه کوو نیابتي هغه نیابت کوو د افغانستان د حکومت په نمایندګۍ د دوی د عسکرو په څنګ کې یا تر شا یا تر مخ موږ دا جګړې ته دوام ورکوو هغه حالت ته دوی نه دي تللي او هغه حالت ته دوی نه ځي
هغه حالت ته ځکه نه ځي چې د یو لکو شپېتو زرو قوتونو په حضور دلته نو دلته بیا دوی دا نظامي دا بس داسې خو داسه کولی شو چې که امریکا پالیسي یو میلان د هغې طرح خواته شو چې دا د پاور شیرنګ اسلامي حکومت په نوم باندې ګرځي نو دا افغانستان بې ثباتۍ خواته وړي او که دغه سپارښتنې په دغه شکل لکه څنګه چې دلته ویلي دي چې هر څه مشروط دي ته شي چې افغانستان کې دا د سولې خبرې نتیجې ته ورسیږي بین الافغاني توافق رامنځته شي نو بیا هیله شته ده چې افغانستان ثبات خواته یعنې که دغه د پاور شیرنګ یا د قدرت د شراکت یا د انضمام ته ورته مسلې د شراکت مسله که دغه طرحه کامیابه سي مثلا حمایه یې وسي او هغه په اصطلاح عقبه یې بیا دوباره د دې دپاره کومک کوونکي عناصر یې موجود وي نو هغه هم تطبیق کیدای سي یعنې داسې معنا یې تطبیق کیدای شي خو تطبیق دغسې وي چې طالبانو سره به خپلې سیمې وي او حکومت سره به خپلې سیمې نه خو بیا تجزیه سوه نو خو طرحه دم دغسې که نه ښه طرحه کې د دې بحث چې قدرت شراکت د داسې دا طرحه اگر چې لوی بحث ده یعنې دا هم ډېر لوی بحث ده کوم ماډل د شراکت باندې به اتفاق راځي دا بحث تر اوسه نسته دې باندې اوس هغه درجه د تمایل د افغانانو یا د نړیوالو یا د سیمې دا باید معلومه سي چې دوی کوم یو ته تمایل لري چې په دې باندې یو ښه سپارښتنه شته دی وبه ګورو چې د بایډن حکومت کومې خواته ځي هغه به د امریکا اصلي پالیسي معلومه کړي چې څه غواړي موږ ته بدبختانه دا خو موږ دپاره د بدمرغۍ ځای دی د شرم ځای دی چې دې ته ګورو چې امریکا زموږ سرنوشت څنګه ټاکي امریکا په لسمه درجه کې زموږ په لاس کې هم نشته یعنې د امریکا په لسمه ترجیح کې چې دا اوس جو بایدن لس دانې ترجیحات مخې ته ایښي دي هغه لسمه کې هم تر هغه نه بعد د افغانستان مسله ده د کورونا مسله ده امریکا بیکاره نه ده لسمه ده او که پنځلسمه ده او شلمه ده خو د امریکا تصمیم کولی شو چې موږ ثبات ختم بوزي او کولی شو چې موږ بې ثباتۍ ختم تاسو نه ډېره زیاته مننه کور مدان سلامت سي ګران لیدونکو تاسو نه هم مننه چې تر اوسه پورې موږ سره وئ راتلونکي بحث پورې په خدای سپارم الله مو مرشي.